بیم وادی غوختو پزان خطار دست کوش ترا ساولی کی الو او خانده کنه خدای گمات اغا بیزر آیادشی کنه اغا چی دده میخوالی ریخ پیلگی دیلی و بیعتی آواد نشی و تی از که ستا غاخونو تو گورم کنه نو دسی را تخکاری لکه پشکون پسی چی چا اغا چوڑا بنده کری او نار نور مرشوی یا بی چوک رو باسی دقا چی پروت تا ته زم دا ویما چې ستاده دی بوتان لږ کم دی هغه شی جوړ شوی دی چې کلو کچرګه یې خو بو کېو منډې او ویرو بس دا شی نیو دی اته دې کمرې ته لګ نیس دی وګور د چې شکل دې دل ک جنده کلا چې سړی اډ کې وروړي او هغه د سرا ولاړ شي شا و دون شو پیش که شیب انترویو خود چیو کنه فکر ده چی چینم جو کلی جی کشان خواله پیدا کم و ما تا شو غاله نگدیوی جفاری قصب گروی خلص پکده بی بیرا نایا غندهی شو را تزکنی پا دی وجه بیخی انترویو لرازی نم و نمالا زم جفاری قصب گرم خام خصو گا پیدا کم وی چا خواه غداکار بوده ده ایلا زما په خیر جوړ کاری خراب شوی دی سوال کوي او کنه شاک کوي یرم دی له وردم خو خلیش پکه ده آیا برانه والی زما یا کم ده سبا ته زه غونډه کم سبا ما نه غونډه کې زه ده ویډیو بای فیک نمبر لاړی جره له ما به یا به ابه خبر ہو رہا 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 بدماشی نکوما تاسو دومره سترګې وښلې د چوک په انټرویو در کوي چوک نه تاسو به پچی موبایل نیولی او ورپسې بیا په زور بیالی اوس په دې دغه خونه در کې خبر اورې یو دوه خبرې به در اخلي الله دې رانه قلار که ما نه قلار خبر اورې ګور سوره تر خه کنه چا به قار کړی بل چا به چینل کې زه نه درکړم خیر دې کنه مال یو دوه خبرې راکړه صرف زه هر څوک راکړم هر یو وای چې دا ما چرکار وکړي په چینل کې اخو چیکړ څوک نه راکړ چیکړ ولې اجراتو تر کتلې وسو پنکاران وته چیکړ وای ها ها دې چیکړ وای ها نه به خو ته بیګم وای نو مې ودا درون کړې دل ها ما دا چیر پیټه پیټه خو به خیر کې راځي ها ها چې چاته یې پیټه راکا اوس خو جوړه خیر غواړې ډرامو نه وته دې دې نه کی ها لا دې نه کی پایا عزت ځان د څاک شکړک په کوم خوره به ها ها عزت لا پاتې دي شکر دې د پښتون په هر ځای کې عزت ها ها ما ته چا وی ډمانو عزت نه نو ولې نه په خپل فن کې خو د هر چا عزت ها ها چرپ استایلر جدا او زما جدا دک پرک ما ته لګرا شي کنه ما ته سه خبر شي شریکو دي کنه په شکل دي پر او سور او کړی تا بک لا برقه ما چولې ده ابې څو کما نو زنان ذاتي ما سر تور خو نه چم راوته خپل دا ما ته غایا چې زه تا له انټرویو در او نو ما ته چ پیدا نو پیدا خو مونته ملاوي کنه چینل برزي د میاشتې به ډالر راځي کنه ان استاد پیدا ما ته چ پیدا ننو ولی ته یو بچی چې کله په پیدا کې راشي نو ته نه خوشاليږي نن سبا بچی د بچو نوم برات نه لې نن سبا بچی خود چا په خوګ غته میتیاځي نه کوي نو تاسو میتیاځي په کار دي غته چې خوګ یې په خوا به په خلکو کول یې غي تبرغې دل وس خو ولا پټي کوي او بیا تی ناسور ساسو کنچې نه ولا پکې وي وس کو ته مرزونه ولا اړي په خپل ناسورې خو وس سوکو ما دا خبره کوله مې دا انټرویو څنګه چلی خیر دی زه ودرې کنه ته وینه باندې پنځه هم درکم
پینځه وڅ کېږي نن سبا نن سبا خو تروړه هغه دی درې زره ته رسېدلې نو ستا هغه دور هم نه دی که نه چې لکه کم دی و که نه اوس چې کنې پوسې تنور دنه جوړ شوي دی نو خیر زه به نه یو دوه خبرې سره پوهلم ما ته پوس ته وکړه د مینهوالو نه ولې مې دور نشته د جینکو دور نشته او د دې ابۍ شته تا ته پته نشته نه که نه تا ډېر په سپکو چینل باندې کار وکړو که نه نو هغه عزت ترې لاړو نو دقه ویم نه نه چینل ټولې درنې دي نور ښه پوه یې نو ما یو دوه خبرې راکړې کتون کې دې په انتظار کې ما ته یو کمنټ کوم دا لیکل که نه وي جعفري قصبګره وي د بیبي نه یو څو خبرې موږ لواله صحیح د کتونکو دپاره برته ګپ شپ ولګومه نور خو مې تا نه او ستا د دې خولې نه ډېرې ګیلې دي ګوره یو خبره در کوم زه ګوره هغه واحد انسان یم که نه زما په وجه باندې ډېر خلک ګورې خوشحاله دي که څنګه هغه به ستا کور کې ناسته تور سري نور څوک نه نو ما ته خدا کتون کې وی ویری ګوټ او نایس او ګریټ نو څه درته ووایي چې دا اوس د تا لایف کنځلې کوي نو هغوی پرې بدې ښکار نو دې ته لکینو راځه بنو زمه تړي شوې ما او چاک مې کړی دی بیا به راته دا به وخوري راځه دا ځای به ولېږو که نه یو څو خبرې به راځه تا ته مې دا کټه ما چولې ده دلته به کینې راځه راځه ستا نه بیا څوک چرته خلاصېدی شي څاک مې کړی دی خیر دا به م راته خوري انشاءالله نه زه ته ځم ما ستاسو کنې هغه برګې غوا شملې هم راباندې ګورې څکې انشاءالله ولې نه ولې نه موږ خو پښتانه یې زموږ په در چې څوک راشي وچې شونډې به نه ځي یو خبره ما د انټرویو نه مخکې شو خو که نه د کیمرا نه دی لګېدلې تا ټول عمر د خاوند دا پرتوګه چولي خپل پرتوګ دې نشته دیګانې ښځې چې بیا نو یو شان جوړه وکړي بیا جینکۍ ښکاري خلک ورپسې خاندي نو دا خو د بوډایګانو لباس دی خلکه پرتوګ څه مسله نه ده هېڅ خبره نه ده چې که دې واچي او که دې وانهچي خو بس ګرځه څنګه وانهچي دا خو پښتونخوا ده څوک به دې دا داړې ورانې زما دا مطلب نه و ما یې مطلب ځینې خلک هغه اوږده اوږده کمیسونه کوي چې هغه کې وام نه شي نو پروایې نه ښه زه بس پرېږده اوس ته کیمره ولګوه کیمره ولګومه کیمرامین ریډي اشکن اوکې شروع وکم کنه وکړه اگر خبر کوم دی خپل کتاب اختیار کوم کوم کن ته مې کړلې خو پته نه لګي چې چل دی په کړه ونه خطر سم الله الله خپل دې نه تک ولي ولي سپوګونه دې سر دس ته الله دې هر کټ دې غا خونو قیل نشي ساتلې دې سر خو سات نه دا څه کار دی دا سپګینه دا برابر سر مې وو او دا په کوم څه دوي واچو نه غي ریاکشن وکړو خو طاقت مې نکړې هاو سي جو سر مې سي شو او خدای دا سر دا څه خدای دې لا سبې دې کده سبوګونه سدي ریډي دي ترکان لے ویسا دا غاڑی بتی پتہ خوچ ہوئے نو زما پا سر پس ہوتے گیا نو بس سر دیتا سر ہوئی سر دسی نو سر سنگئی سرو نا تانے دلی دلی دا سرو سرو نا خیستا گول مٹولی خا خا سالا کدا گول مٹول سرو نا خوخی ځم چې دا ویډیو به شروع کړو دا انټرویو څنګه اتر کو نه وخت ده ما خام شو د پات کچون کو ګرمي ده او کیمرا خو لګیدلې ده کنه په شکل دي او چې په شکل شي کنه هر څه ټال شي کنه او ته به خبره شروع کوم انټرویو به شروع کوم کچون کو ازما مینوالو یاران دوستانو ها کیمرامین ریډي ریډي اکشن اکشن وایا اکشن السلام علیکم ګرانو کتونکو زم جعفری قصبګر او کتونکو موږ به کم دین نه نه مرکه شروع کو په هر مرکه کې موږ سره یو قسمه شخصیت موجودی نن چې کوم شخصیت موږ سره موجود دی دا د انسان په جامه کې یو زنانه ذات دی دا زنانه ذات چې کوم دی ډرامه کوي خاکه کوي پن مظاهره کوي اداکاری کوي دا مطلب لکه یو دمتوب کوي او روانه ده او دا خپل کار جاری ساتي خله د چا سمانه خبرې پچا مې راو باسي دا د دم ټوپ ټکې دې پکې چلو یو دا ډیر کسان تاسو دا وای نو ان نو هغه بیا وای په خپل ګډ وړي ته ولې ګډ وړي خبرې کې دا چې کټ کوم درن خلک درنې خبرې کوي سپک خلک پس پک خبره کوي په دې سپک کارې خپش پی خو دا ورته مې واچو دا چې کټ کوم شخصیت موجود شخصیت موجود دی دادا زنانہ ذات دادا زنانہ ذات دا ڈرامہ کی خاکہ کی دا پن مظاہرہ کی اداکاری کی مداری تو مکہ و صحیح تعارف کا
نو ودا ټیک نو نو بس ته لکه د مدارانو لګي اکی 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 خو بس یو د هوای چې ما تر خواګا درانا ابي ناست د کوم چې زمنګ د زوړ وخت اکاسی کوي ها عملګرو دا موږ سره کنه زړه به ناست را د فرغون د زمانه الا خو دې تن کی نه نه غنه ورخوا کنه زړه نه دومره زړه نه ځس ممی خو نه مچ واپس ژوندې شبې وا تا نه وچ زړه زور وخت اکاسی کوي نوې خزاده ها دا د نوې وخت زړه اکاسی کوي دا هغه ابي موږ سره ناشته ده او د دین او منګه د جون په حق له د کار په حق له د ټولې پښتنې او د درنی خبرې کو دا ترون وی وای زمونږ د انټرویو باندې د سوال دي چې ته خزه نو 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 نو